د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي د دوحې مذاکراتو کې ځان غوښتنه د تیروتنو تکرار دی او افغانستان به پر دوهمه سوریه بدل کړي. خلیلزاد ویلي د افغانستان اسلامي جمهوریت او د طالبانو د مرکچي ډلو ترمنځ خبرو کې پرمختګونه هم سته. خلیلزاد زیاته کړي امریکا هڅه کوي دواړه لوري قانع کړي چې ژر تاوتریخوالی کم کړي تر څو اوربند او بیا یوې سیاسي هوکړې ته لاره هواره سي. خو طالبانو بیا ټینګار کړی چې له امریکا سره د دوی خپلمنځي تړون کې د اوربند شرط نسته او پر دې موضوع به د بین الافغاني مذاکراتو په ترڅ کې خبرې اترې کیږي. ولسمشر غني دوحې ته د سفر په ترڅ کې ویلي د جمهوریت له نظام پرته د سولې ټینګښت امکان نه لري او د سولې وروستۍ پریکړه به د افغانستان خلک کوي. نوموړي ویلي طالبان باید دا ومني چې له افغانانو سره خبرو ته ناست دي او روغه جوړه به هم له افغانانو سره کوي. اوس پوښتنه دا ده چې ولسمشر غني د سفر تر شا څه دي او د قطر دوحې ته د نوموړي سفر به د سولې بهیر کې څه له ځان سره ولري. سلامونه مې وبرئ وخت مو پخیر زه نعمت روالم او تاسو ته د خبر د خبروونکي اسمر نه بس همدغه موضوعات ځانګړی سوي دي. په بحث کې سره میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی محمد یونس فکور، د سیاسي او نظامي چارو بل شنونکی محمد حکیم تورسن، د مدني ټولنې د فدرېشن مشر صدیق منصور انصاری او د ولسمشر سلاکار اید محمد احمدي هم په څو شېبو کې زموږ خبروونکي تر اوسه تاسو دواړو ته شغلاس په خیر اغلاس. فکور صاحب بس له تاسو پیلو د ولسمشر د سفر تر شا څه ګڼئ؟ بالاخره د کوم مخ لپاره دوحې ته تللی دي؟ روان صاحب زه تاسو ته، جناب تورسن صاحب ته، ستاسو لیدونکو ته سلام او احترام وړاندې کوم. وعلیکم السلام. وروسته تر دې چې طالبان د خبرو د پرمخ بیولو د طرزالعمل په باب کلک پر خپل ځای ودرېدله او حرکت یې نه کاوه، نو د دې خطر احساس شو چې ولسمشر غني خپل ایحت که څه هم دا رسمي نه ویل کېږي راونه غواړي د دوبۍ، چې نور نو دا کولرانو دا پرېږدي طالبانو ته دا غواړي ډوډۍ راځي، نو کلک ولاړ دي. زه فکر کوم که څه هم رسمي داسې وویل شول چې د دوه اړخیزو مناسباتو اقتصادي مرستو پر اساس، خو زه د دې احتمال نه ردوم چې دا خطر وجود درلودی چې ولسمشر غني خپل ایحت راوغواړي. نو ځکه خلیلزاد دوی طالبان او د قطر مشران لاس په کار سوله، داسې ویل کېږي چې پخوا هم داسې دعوتنامه وجود درلودی چې ولسمشر دې سفر وکړي، خو ولسمشر د خپل ایحت سره سفر وکړي او تاسو ولیدل چې دی ډیر ونازاوه، حاکم و د اسلامي جمهوریت پایسته او مشر، بیرغونه معافل د دواړو ملکونو ملي سرود وژغول سو، قطعات ورته تسلیم سو. دا موږ ته خپل یو شی را څرګندوي، هغه دا چې طالبانو خپل دوې سترګې خپل په دوو لاسو پټې کړي دي، ارزو لري یو فانتازي کوي، واقعیت نه ویني چې د افغانستان اسلامي جمهوریت سره دوی جګړه کوي. اوس نو یو وخت دی چې د اسلامي جمهوریت سره سمې خبرې پیل کړي، نه په کومه بانه بلکې مخامخ. فکر کوي د طالبانو هغه بدلون، هغه دریځ بدلون کړی دی چې وړاندې ویل چې افغان حکومت سره یا کابلي درې سره دوی خبرو ته نه کښېني؟ جنجال هم پر دغه دی. تاسو وګورئ چې زه دا موافقتنامې ته لږ اشاره وکړم. په مقدمه کې څلور شیان دي. د تروریزم پر ځان به طالبان ژمنه کوي، امریکایان به تقسیم اوقات وړاندې کوي، بلې هغې دوې نورې دا دي چې کله دا وسوله طالبان به بین الافغاني، چې په دغه ځای کې طالبانو د خپلو منطقوي انډیوالانو سره خپل موخې داسې ځای کړي، نه دي ویلي چې د جمهوري اسلامي سره، بین الافغاني او د بین الافغاني خبرو څلورمه ماده یې دا ده چې دلته به پر اوربن خبرې کېږي او اوربن به یو ځای د سیاسي پریکړې سره اعلانېږي، داسې نه چې د مخ بوسي. اوس نو امریکایانو ورته ویلي دي چې دغه موافقتنامه چې ما درسره امضا کړې دا د دوو اولو مادو په باب ده، یعنې دا د بین الافغاني مذاکراتو د اوربندو د دې په باب نه ده. دوی اکثره خلیلزاد او دې موافقتنامې ته په افغانستان کې په منفي سترګه کتل کېږي، خو زه په منفي سترګه نه ورته ګورم. امریکایانو د خپل ملګریتوب ژمنه اجرا کړې ده، هغه دا چې یو ورپک خپل سره
ضد جمهوری ډله یې ازیره کړې ده چې و میدان ته د خبرو راسي دوی یې خپله ورسره حل کړي دوی زمینه ورته برابره کړې ده چې افغان حکومت ورسره افغان حکومت بیالي اوس نو فکر کوي طالبان اوس له هغه سره زه داسې فکر کوم چې طالبانو تر اوسه یوه موزه په دوو پښو کې کړې ده ولې دوی خو د اوس لپاره نه ګوري یو ځان ته مشروعیت ورکوي چې دا زما هغې جهاد و بل بې سوټۍ ګرد عمر لکه د مجاهدینو چې ځینې په لاس کې جهاد مې کړی دی و پر سر سر بې درکوي غلا کې م کړې وه وژنه کې م کړې وه جهاد مې کړی دا مقدس لکه ګلبدین چې وایي وایي دا ګل نو د دې دپاره دی کوښښ کوي چې دا موافقتنامه در صورتې چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت موضعګیري انعطاب پذیره ده ورته ویلي دي دا دې منم خو هغه مشترکه اعلانیه چې موږ د ناټو امریکا او افغان حکومت دا به کوي که دا نه کوي موږ ته د سولې مشورتي جرګې مشورې راکړي موږ به خپل د خوا هغه پښ کې اضافه کړو که دا نه کوي راځه نه هغه نه هغه د قرآن او حدیثو نو دلته د طالبانو تش د بامه راوغورځوه چې دوی اوس قرآن او حدیث هم دغه خپل ځان کې ایران کړی دی په خپل ځان کې ایران کړی دی او خپل په اتو کې ډبل کړی دی اوس به جواب ورته وایي ډیره مننه فکر صاحب تاسو راګر تورسن صاحب تاسو باور څه دی د افغان ولسمشر غنی سفر دوهی تاوال ته د قطري چارواکو او دغه راز د افغان سولې بهیر په تړاو باندې لم ذکراتي ډل سر لیدنې کتنې څه تر شا لري فکر کوي سولې بهیر باندې کومه اغیز ولري او کنه بسم الله الرحمن الرحیم عرض سلام خدمت شما و جناب فکر صاحب کارکنان شما و بیننده های نهایت دردیده و رنجیده و تشنه صلح افغانستان ببینین جانم پیشتر فکر صاحب هم اشارات داشتن پیرامون سفر آقای غنی ولی ما هیچ میخوایم از برد دیگه هم اشارای داشته باشم شما ببینین زمانی که آقای عبدالله سفر داشت به پاکستان و در پولوی ازی پاکستان وعده های داشت و وعده های داده برای مردم افغانستان که هم بار به حساب در قبال صلح و ثبات افغانستان صادقانه عمل خود کردم و عمل میکنم و ما تا جایی هم که میبینیم چون فشارهای بین المللی است و پاکستان ناگزیر است که در این راستا تلاش های خود به خرج بده و در پولیس سفره که به هند داره و کشورهای منطقه که باید قبل توسط حکومت افغانستان زمان پیش از اینکه شروع شود باید این سفرات توسط وزیر خارجه افغانستان صورت میگرفت تا میرفت قناعت و یا خواسته ها و تشویش هایی که کشورهای همسایه و منطقه داشت در این راستا و نار درک شناسایی و باز بعدا بر قناعت از اونا میپرداخت و همکاری از اونا را در راستای تامین صلح و ثبات جذب میکرد که متاسفانه تاسو مخ کې دواړو باندې نیوکه کولی ډاکټر صاحب عبدالله او ولسمشر غنی باندې دواړو باندې مکلک نیوکه کولی چې د سولې په تړاو باندې کوم پروګرام نه لري اوس عملا دواړو ته هیلې سته چې د افغانستان لپاره سول تر سره کړي ببینین بازم ما تاکید میکنم به موضوع گیری خود هستم شما ببینین که نه آقای غنی صادقانه در قبال صلح و ثبات افغانستان تلاش کرده و تلاش میکنه ما از برخوردها و صحبتهای معاون اولش و دیروز هم که صحبت کرد آقای محب به حساب که در هی مقطع اساس در هی مقطع زمانی جا نداره که چنین موضع‌گیری های اتخاذ شود در قبال مذاکرات صلح و اگر آقای محب میگه که ما فرض مثال ما به ما ربط نداره تفاهم نامه که بین طالبا و ایالات متحده آمریکا امضا شده پس به کدام حساس شما این 5500 نفر طالبه شما رها کردین خب به اساس امو تفاهم نامه و فیصله که بین طالب ها و آمریکا صورت گرفته بود شما این 5000 نفر رها کردین بله اوس فکر کوي د ولسمشر د سفر تر شاته دي تاسو نیو کې کوي چې ولسمشر او عبدالله د سولې په تړاو باندې کوم څه نسی کولای اوس چې ولسمشر قطر ته ورغلی دی د سولې په تړاو باندې د رسمي سفر تر سره کړی دی د دې سفر تر شاته څه ویني فکر کوي سولې تړاو باندې کوم غیظ ولري خب ببینن خواهی نخواهی پیشتر اشاره شد که قطر تشویش خود داشت که مبادا حکومت افغانستان مذاکره کننده های خود دوباره به افغانستان بتربه اصلا چون این جرات هم نداره ایره من به جرات برای شما میگم چندین بار خط سرخ به حساب داشت که دوباره به خط سبز تبدیل شده ولی در حالتش خب
ما آرزو داریم، خوشبین هستیم، مردم افغانستان صلح میخواهد. و در پولی ازی آقای غنی فراموش کرده که در جرگه مشورتی که آقای کرزی گفت که زمان که صلح بیایم امیر مزار شریف از اوجه بدخشان، و آقای غنی گفت که زمان که صلح باز بیایم امیر به پدخاو لوگر دو سال خود در یک اتاق قید میکنم و کتاب نوشته میکنم. پس حاضر شوه به خاطر عظمی موقف مقام چوکی که به خاطر مردم میگه، من نمایندگی از مردم افغانستان میکنم، باید به خاطر منافع کشور و مردم خود برآمدن صلح از چنین موقف هم باید یک قربانی بر خود یک تاریخ بانه، نه که بگویه جنازه ما از هرگ برایه. ولی اگر همین هم خواسته باشه، شاید مردم افغانستان به می ارمانشان برسانش که و مجبورم هست مردم افغانستان که هر روز درد میبینن، رنج میبینن، نه بچه عبدالله، نه بچه کدام وزیر و وکیل، نه بچه کدام اراکین بلندپایی، حکومت در قوای مسلح موجود است که اونا کشته شوند تا دلش بسوزد. بچه های بیچاره وردم شهید از این کشور است. دیر منن تورسن سن بیر تاثر اگر زو احمدی سیب ستاسو پا باوربانی در ولسمشر در سفر ترشاد سیدی چی قطر تایتر سر کرده. ولسمشر ویلی دی چی طالبان باید په دې پوه سي چې له افغانانو سره خبرې کوي او سوله به بالاخره له افغانانو سره نتیجې ته رسېږي. بالاخره مهم هدف د ولسمشر د سفر څه دی؟ به نام خدا، با عرض سلام احترام خدمت ملت عزیز افغانستان، شما و مهمانان عزیز. خب شما و مردم مستحضرن که مردم افغانستان در یک پروسه بسیار مهم به نام صلح در جریان هست و این پروسه صلح که خواست همه مردم افغانستان بوده و هست، سالها پیش توسط دولت افغانستان با محوریت دکتر صاحب اشرف غنی آغاز شده است که در دوره قبلی 5 ساله مخنشان در مسئله صلح بسیار تلاش کردند که در دوره دوم ما امروز تا حدود شاهدش هستیم که تلاش به یک نتیجه رسیده که تانسته گروهی به نام طالب بیای دور میز مذاکره بنشینن و با مردم افغانستان آشتی کنن. خب شما مستحضرین که فعلا این مذاکره در قطر جریان داره و کمی با مشکل مواجه شده است. باز یکی از اهداف مهمی سفر رئیس جمهور صاحب همراه با هیئت محترمشان همین است که برای مشکلاتی که در مسیر پروسه صلح پیش آمده صحبت‌های داشته باشن. مثل گذشته تلاش‌هایم داخلی، تلاش‌های منطقه‌ای، تلاش‌های بین‌المللی و یقیناً یکی از مهمترین هدف سفر گره‌گشایی از مذاکرات صلح است که فعلا در قطر جریان داره. انشالله مردم و ما امیدوار هستیم که سفر مفید باشه و مشکلاتی که در جریان مذاکره پیش آمدن این مشکلات حل شود، که یکی از راهکار حلش این است که ببینید یکی از تلاش های حکومت که ثمر داده است برای پروسه صلح اینه که یک توافق یا یک اجماع منطقه‌ای برای نسبتاً برای صلح و پیش آمده و الانم که پروسه صلح و مذاکره جریان داره، بازم مردم افغانستان برای اینکه این پروسه به ثمر خوبی برسن نیازمند همکاری کشورهای منطقه و همچنین همکاری جامعه جهانی است که این سفرم در امی راست است که بازم توجه کشورهای منطقه مخصوصاً مقامات محترم کشور میزبان را بیشتر جلب بکنن که مشکلات، چالش هایی که در مسیر پروسه صلح هست اینا را حل بسازد. دیره بنان احمدی سیبر تاستر اگر زفا کورسه به وسلوال طالبان و افغان حکومت ترمنز به دوحه کی خبری پچه پا بیام داره دلی دی اساسی د اختلاف چکی دادی چی طالبان غواری دستاس به توگه بانی در دوحه ترون را مخته کلیم. افغان حکومت تاسما که چی شرح ارتوا کرده چی کچی طالبان در دوحه ترون را مخته کوی افغان حکومت لوری دا غواری چی گرد ایلامیه شده نالچو امریکا و افغان حکومت ترمنز ساده رسوی دا غتم باید زی ورکلی. او سه فکر که وی کچیری و لسمشر و سنی سپار تا و گورو فکر کیجی چی داغ اختلافات با حال سی مخی احمدی سوی شراو کرد چی داغ اختلافات شاید حال سی زفکر کوم چی
زه فکر کوم چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت موزیګیری او دا سفر دا وښودل چې دا ایحت متحد سول نور هم یو واحد مشریه پیدا کړه، تر شا یې یو متحد جمهوریت قرار لري چې اشرف غنی او عبدالله تر شا دی. هغه هیله چې طالبانو درلوده چې متشدد خپل سری افغانان د جهادي ډلو په مشرۍ دي، خپل مخ ته کښېني، د مذاکره کوونکو انتخاب هم دوی کاوه، هغه هیله د منځه ولاړله. د افغانستان موزیګیري پر قوي ده. هغه دا چې تاسې ولیدله کله چې اتمر خبرې کوي، دا هغه وخت دی چې خلیلزاد او جنرال میرلر چې سره اشرف غنی ناست دي، تر هغه راوتلي خبرې دا دي چې موافقه داسې وسوله چې خشونت بیخي ډېر دی او دا سطح به کمیږي. خشونت ټولو تور معلوم دی چې د طالبانو د هو نو دا خو دروغ خو نه دي، خو نه دې چې بزګران وایي بس تک کور دی وخوړي تېله مژه بولې، خو ترور هم کوي، وژن هم کوي. یادي 15 نفره چې د هدفي وژنو دپاره ونیول سوه دا کوي. اوس نو دا خبره متوجه طالبانو ته بل فکر کوم کاله وخته ناری وایي چې دوی تاوتریخوالی باید کم کړي، تاثیر به ورباندې ولري. خدای لري، دا خو ډوډۍ هلته خوري. دا خو د طالبانو یو خبره دا ده چې یو لوی پیټه پر غاړه دی، یو یې خپل راتلونکی په نظر کې دی، بل یې د پاکستان د استخباراتو غوټ هم په غاړې ده. د افغانستان د جمهوریت هغې اوس اشرف غنی یوازې د افغان ملت د اساسي قانون او د جمهوریت غوټه بار پر اوږو دی. د طالبانو به د خبر لاندې پښې داسې خمې سي پر ګونډو به سي چې دی اوس دا اوس د څه شي دپاره چني وي، د پاکستان دپاره وي، د استخباراتو دپاره وي. چې د پاکستان اوس نو دوهمه پرېکړه چې د دوی سره ووتل، د اتمر د خولې درته وایم، هغه دا دی چې پخوا خو امریکایانو داسې اوایي ویله چې خشونت باید کم سي، اوس باید یو میکانیزم ورته جوړ سي د شو خشونت و کمېدو ته چې نظارت پر وسي. طالبان خو وایي چې ما په ښارو کې دا انسان وژنه کمه کړې ده، په څاراو کې کوم، نو د ظالم زو چې ښار دغه څه پر کړې دي په هر ځای کې وینې تویې ده. غواړم درېیمه پرېکړه یې څه کړې ده، درېیمه پرېکړه یې چې دا ځکم زه وایم چې احتمال د دې و چې اشرف غنی ایحت راوغواړي، درېیمه پرېکړه یې دا کړې ده چې دا خبرو ته به دوام ورکوو، میدان به خالي نه پرېږدو، سرتي په خلاصو چې خبرو ته به دوام ورکوو تر نتیجې پورې به یې رسوو. یعنې فکر کوي طالبان به دې ته غاړه کښېږدي له افغان حکومت سره مخامخ خبرو کې، هغه شرایط چې دوی اوس وړاندې کړي دي هغه به له اوس خپل شکل کېدلی شي. خود به یې ږدي، ته د یو متحرک موزیګیري او یو وچ پر ځای ولاړ دی، د هغه په منځ کې فرق شته. هغه دا متحرک یپله د دې اوس چې دا ورته ویل چې طالبان قرآن او احادیث نه مني د مذاکراتو د اساس پر اساس، د دوی ویډیوګانې خبرې شته چې د سایه قومندانانې مشرانو ته تلیفون کوي چې خدای مو خوار کړه، موږ مو رسوا کړلو په ولس کې، دا خبره ژر توضیح کوي چې تاسې څنګه وایاست چې قرآن او حدیث د اساس پر اساس د مذاکرات د اساس په اساس نه منم. اوس ایراني دې ته د فکر صاحب دوی ولې دوی تړون ته ترجیح ورکوي او ما قرآن او حدیث ترجیح دوی تړون ته په دې ترجیح ورکوي چې دوی داسې فکر کوي، ګټې پکې ځینې د انسانان یو تصور دی، یو واقعیت دی. د طالبانو ایدیالوژي او فکر پر تصور ولاړه ده، پر حقیقت نه ده ولاړه. داسې به جنت راسي، داسې اوري به وي، غلمان به وي، اوس نو ته راسه. ده د ده فکر دا و چې زه خو امریکایان اشغال دي، جنګ مې د ده سره کوه، دا باسرم دا چې مې وویستل د امریکایانو د جنګ را پاتې سوي عناصر چې جمهوري ده دام پرځوم. ده دا فکر نه کاوه چې خلیلزاد هلته په قرارداد کې پر ده باندې ډکې د کندهاریانو دسا تېرې کړي دي. قرارداد یې دوه برخې کړي دي، او دا ګرده قرارداد یې د خپلو دوو اولو مادو دپاره چې ته به تضمین ورکوې ترورستان به باسې، زه به لشکر باسم، او درېیمه او څلورمه یې دا ده. اوس نو دلته یې ورسره منلې امریکایانو چې ته به
آتش بس به کیج دائمی خو یو ځای به د نیوی نقشه د لارې سره اعلانیږي. دلته بیا په وزارت دفاع کې وزیر دفاع د امریکا په نامه د افغانستان د حکومت سره منلې ده چې د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبان به خبرې سره کوي، موږ یې حمایه کوو. دلته دوګانه برخورد د افغانستان د خلکو په ګټه کړی دی، هلته طالبانو سره یو شیرینه کور کړی دی، دلته یې د اسلامي جمهوریت حمایه کړې. مخالفت ته لاره نه ده ورکړې د امریکا هم دغه دوه ګونی چلند، یا زه فکر نه کوم د افغانانو خبره چې شي تر ډیره پورې د چا په لاره درنه ساتلې، د افغان حکومت او د افغان حکومت په لاره درنه ساتلې، د افغان حکومت د عزت دفاع کړی دی دغه خلیلزاد. زه فکر نه کوم چې دا یو خدمتګار دی چې افغانستان د هیڅ خرابې نه ده کړی. هغه ده چې په دا سر کې ویلي دي د افغانستان د امریکا د متحده ایالاتو او د طالبانو د امارت چې امریکا یې په رسمیت نه پیژني، دا جمله نو په هر ځای کې چې طالبان تکرار شوی په څپېړه یې دی والی چې زه دې په رسمیت نه پیژنم. اما د افغانستان سره په مذاکره کې یو پراګراف ورکړی دی چې دا دولت اسلامي جمهوریت چې ټوله دنیا او موږ یې په رسمیت پیژنو، ملګري ملتونه یې په رسمیت پیژني. زه دلته خبره دا کړې ده چې افغانانو ته طالبانو ته دا زمینه برابره کړې، اوس نو د افغان د اسلامي جمهوریت موزیګیری اصولي په دې ده چې اوس خو زه ورته خبرې سره کوم، او که ته هغه موافقتنامه یا دی راسه دا بل ورسره ملګري کړو چې د دواړو پر اساس بیکو. که تا غم نمانی راس قرآن و عدیس اما و غرز طالب غم نمانی دی کنچ تکری دی طالب مجبور دی چه ستا جواب درکم دی با پخپل موزی گیری که دا اغا خزیه سبراوزی بل زای بنیسی او موزیه با نرمهی دیر زیاد منان تورسن صاحب تاسو په باور باندې اوس خو د سولې خبرې دغسې یو فړاو ته رسېدلې دي چې دواړه لوري مخامخ خبرو ته ناست دي، څه فکر کوئ پر څه شي باندې هوکړه وشي؟ حاکي اولیت باید څه شي ته ورکول سي؟ طالبان خو اوربند نه کوي، افغان حکومت غوښتنه ده چې اوربند باید ترسره سي. څه ډول کېدلی سي همدغو خبرو بریا یا کامیابۍ ته لاره هواره سي تر څو رسمي مذاکرات پیل سي؟ ببینین جانب، مردم افغانستان نسبت به طالب از حکومت افغانستان بسیار انتظارات داشته و داره که باید حکومت افغانستان صادقانه پیرامون صلح گام های مسمر را برداره. طالب خواه هم ما میگیم که اونا نه حکومت است و اونا کسایی هستند که در علیه مردم افغانستان و علیه حکومت جنگیدن. ولی حکومت خود مردم که میگه که من نمایندگی از مردم افغانستان میکنم باید به خاطر مردم افغانستان بیان سوک صادق دیر ببین نه حکومت صادق است. اگر صادق می بود چقدر وعده های را داده بر مردم افغانستان و گفت که من حکومت داری خوب کار بله کار مسپارم و نمیفهم امثال هم، ولی متاسفانه بازم اونمو موره های سوخته و نمو غاصب و فاسد مفسد آورده و یکی را در یک جای تعیین کرده یکی را در یک جای تعیین کرده. اوز دولست پاسترولی بندی تو خبری که طالبان او که افغان حکومت خب ببینن نه ایش از نمایندگی از مردم افغانستان میکنه و نه طالب. اما افغان ولس مشر پرون ویلیش در سولی هر دول ترون در افغانستان در پرلمان و لوی جرگی پتایید بندی شما ببینن سولی به یوازی در واکمان و جلو ترمنز نه یوازی در دولست بکه چه باید ترسایی شما ببینن اما دست وای چه دولست نمایندگی چوک نکی بیلی خدا در سول پروسه بیاده سل پر ببینن من برای شما میگم زمانه که 5000 نفر رها کرد بدون از این جرگه به حساب مشورتی که وام ساختگی آیا با پارلمان بر مردم افغانستان مراجعه کرد و مردم افغانستان چی وقتی حکومت مد نظر گرفته که این بار بازم بر از این که چون ایجا هیچ چیز نیست فقط میخواه کمی حکومتش بر 5 سال دوام پیدا بکنه ادامه پیدا بکنه به هیچ وجه. مردم افغانستان صلح میخواه، مردم افغانستان تشنه صلح است و ای که دیگه به خاطر موقف مقام آقای غنی و تیمش بشینن و هر روز مردم افغانستان قربانی بته. فکر کوی هم دغه جمهوریت به دوام پیدا کوي. پر پرون ولس مشر ویلی دی چې د جمهوریت له نظام پرته د سولې ټینګښت امکان نه لري. ببینن ما چند چیز اشاره میکنم، همه مردم افغانستان همه ما آرزو ازی را داریم که جمهوریت بقاش باشه، جمهوریت واقعی، جمهوریتی که برخواسته از مردم افغانستان و د پولیش دستاوردها که میگن کدام دستاورد؟ شما اجازه بدین کدام دستاورد مستثنا از آزادی بیان، حقوق زن، حقوق بشر؟ دیگه دستاوردهایی که دستاورد شما ببینین جانم
ایجا دستاوردهای دیگه هم است که زمینای مردم غصب شده، چورک شده، چپاول شده، چهار تا غارتگر در موقف مقام چوکی‌ها شیشته، دارایی‌های عامه را به یغما بردن، معدن‌ها را چور و چپاول کردن. صلح برای ولسمشر مایم زمان بوده میتونه که اگر بقایش باشه و در موقف مقام خود بازم پنج سال با هینمی رقم حکومت با چال و فریب با فریبکاری به حساب حکومت بکنه قبول از صلح در غیر از اونه. ببین یک چیز دیگر شما ببینین که یک رئیس جمهور که قدر معلومات نداره و قدر خالی ذهن است که میگه من تماما افغانستان اعمار کردم و صرف پکتیکا مانده. به لحاظ خدا تو شهر کابل اعمار نکردی، هر یه تو اعمار نکردی، خودت تا به حال نساختی و ترمیم نکردی و وعده هایی را که بر مردم افغانستان دادی، تعهد را که سپردی، دست تا بالای قرآن ماندی، اگر تو از قرآن می شرمیدی و حیا می داشتی این موره های سوخته را دوباره والی و وزیر رو نمی گماشتی، وزیر فشار یک تعداد نمی آمدی. دیر زیر منان تورسل سایبر تاس ترګرز او انصاری سیب تاس په باور باندې د ولسمشر سفر دوه ته د کومې مخه لپاره تر سره سعودي فکر کوي چې کوم ماغیز به ولري د سولې پر خبرو باندې. مخکې احمدی سیب د ولسمشر سلاکار ویل چې شاید د ولسمشر سفر د دې باعث چې د سولې په خبرو کې راغلی ځنډ بل اخر حال سی او د دواړو لور ترمنځ خبرې اترې پایل سي. بسم الله الرحمن الرحیم. روان سیب تاس خغلی فکور احمدی سیب خغلی تورسن او ټولو معزز او همکاران او اولیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله. زه فکر کوم چې د ډاکټر اشرف غنی سفر کویت ته یو بهانه وه چې د غوښتل شوی او قطر ته چا غوښتلی و هلته چې مخکې له خلیلزاد راغلی و او ورپسې په ډیره بیړنۍ توګه مایک اسپر د امریکې د دفاع وزیر راغی، د هغې معزلې په سر یې دوی ته هوشدارګونه مسایل مطرح کړل چې د سولې په وړاندې هغه خنډونه چې د کابل نه د تللي پلاوي لخوا ایجاد شوي وو هغه له منځه لاړ شي او د سولې دغه ژرنده په حرکت راشي. زه فکر کوم چې هغه څه چې باید هوکړی ورباندې کړی وی چې هغه د ډاکټر اشرف غنی د کورسۍ قربانی و بل فکر کوي حکومت د سولې مخالفت کوي چې تاسو وایي چې د کورسۍ په وړاندې موږ او تاسو واورېد چې تازه ویلي و چې زه به د جمهوریت یا د ارګ نه هغه وخت تیریږم چې زما جنازه لاړه څلور کلنه دوره د انتخاباتو په پایله کې منځته راغلی دی. اما له بده مرغه هغه انتخابات خو موږ او تاسو ټولو ته معلوم دي که حقبین سترګې ولرو موږ او تاسو انتخابات او انتصابات باید تفکیک کړو. ښاغلی تورسن کاندید و د دوی سره، تاسو د دوی نه پوښتنه وکړئ چې دا څه ډول انتخابات و. دوی د هغې شورا غلي مو چې د کاندیدانو جوړه کړې وه، هلته یو بل اتحاد هم و، د افغانستان د انتخاباتي کاندیدانو اتحاد، هغوی هم څارله، د افغانستان د مدني ټولنې فدرېشن، ټولو نړیوالو او ملي ارګانونو ته او تاسې ته تر هر چا بهتره معلومه ده. تاسو وایئ چې اوس ولسمشر په دې موخه غوښتل سوی دی چې مثلا د سولې پر وړاندې خنډ وي او هغه په تړاو باندې سپارښتنې ورته وسي. دوه خبرې، دوه ډېرې مهمې خبرې وې. یو هغه خبره چې د پخوا په سویس کې هم ویلي وه چې سوله برازیل په تیر حکومت کې د ملي وحدت په نامه حکومت کې، مګر 15 کاله وروسته، یعنی 15 کاله دی، یو ځل بیا د افغانستان د ملي امنیتي ځواکونو د وینو دریابونه د خلکو ژرندو ته وغورځي، دغسې 15 زرو باندې د اقرار وکړو، 90 زرو باندې د امنیت شورا پخواني سلاکار اتمر چې اوسې د بهرنیو چارو وزارت په ګدۍ کې نولی، هغه اقرار وکړو چې تر 90 زرو ډیر دي. نو دغه وینې به تویږي او پردی ژرندې به ورباندې چلیږي. پاره چې د قدرت بقا پیدا کړي، د بی بی ګل پارک کې لومړی میرمن او د افغانستان د باعزته میرمنو په سر او سرنوشت په پردیو پروژو لوبې کوي او د یک شنبه په ورځ پارلمان ته روانې کړي. دغه جګړه پارلمان ته د یک شنبه په ورځ روانې کړي چې هغه ځینې ملګرو ملتونو نړیوالو ادارو ته یو قطعنامه صادره کړي. دغه وضعیت څوک کړي؟ دغه وضعیت طالبان او افغان حکومت ګوري. طالب ته په رسمیت پیژني؟ ته تابعیت منی؟ نه. خاغلی احمدی هغه ته ټکس ورکړي. خاغلی احمدی هغه ته ټکس ورکړي. د چپ استازولۍ ناس طالبان. ګوري، طالب د اسلامي امارت دعوادار دی،
هغه وایي چې زه د اسلامي امارت حاکم ومه امریکایان راغله زما حکومت یې ړنګ کړو اوس د امریکایان بېرته ماته حکومت راکړي دا د هغه لویه ده دا ونه شوه دا نه کېږي هغه د امارت غوښتونکی دی دا سړی چې راغلی د فاسدو او جنایتکارانه انتخاباتو په نتیجه کې چې د کمیسیون د رئیس هغه پیغام ته ولسمشر فرون ویلي دي انصاري صاحب چې له جمهوریت پرته سوله امکان نه لري منئ مسله د جمهوریت که جمهوریت داسې وي لکه د اشرف غني چې جوړ کړی هیڅ کله نه زمانم نه ته باید منی که جمهوریت دا وي چې زما د امریکا یوه تاسو ویل نه منی قربانی جمهوریت بیا دی یتیم او د کوم ځای زما پښتنه دا د همدغه جمهوریت نړۍ منی امریکا یې منی تاسو یې نه منی ولی دغه سي جمهوریت چې په هغه کې انارشي وي د جمهوریت په نوم انارشي د جمهوریت په نوم استبداد د جمهوریت په نوم د بانکونو او د بیت المال او د مالی وزارت لوټمار د ګمرکاتو لوټمار د خلکو وژل د ځمکو غصب د بېګناه میرمنو په وړاندې په ارګ کې جنایات او د هغوی په عزت باندې تجاوز په کاپیسا کې د پارلمان د بدنامې وکیلې د باډیګارډانو د خوانه په دوو خویندو باندې تجاوز هلته په بلخ کې جنایات هلته په هرات کې جنایات هلته په نورستان او په هلمند او قندار کې جنایات دا هیڅ کله جمهوریت نه ده دا د جمهوریت تر نوم او عنوان لاندې یو ثابت او کامل استبداد انارشي او بدبختي یعنی فکر کوي دغه څه تغییر کوي نور استبداد نور انارشي نور اغلا نور چور نور چپاول نور د اجمل غني د غداري راج نور د داود نورزي د غداري راج نور د فضلي اخلاقي فسادونه دا کوم جمهوریت ده جمهوریت هغه ته وایي چې د جمهور یعنی د ټول ولس لخوا انتخاب شوی وي تاسې وګورئ د اته لکو رایو په نتیجه کې ته د 15 میلیونو د 40 میلیونو نورو خلکو رایو او څه لاسته راوړنه لري ډېره مننه اوس احمدي صاحب د حلار چار په توګه باندې مثلا که چیرې ورته وګورو د خبرو اترو ته څه ډول کېدلی سي د افغانانو ترمنځ د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ خبرې بریالی سي کومې حلارې چارې کولی سي رای حل رایل مشکلی چی؟ خب ببینید هر مسئله و هر موضوع یک سلسله اصول و قاعده بازی داره مثلا و یکی از چیزهایی که در مسئله پروسه صلح هست اصل اولی و قاعده بازی بحث آتش بس هست یک مسئله میره بریم بحث دیگری که فعلا مذاکرات اونجا ادامه داره گروه طالبان این مذاکره را در مسیر غیر واقعیش دارد سوق میدن مسائل را مطرح کردن که جایش فعلا نبود زمانش الان نیست اولویت صلح او نیست در مسیر انحرافی و این بیانگر از این هم هست که گروه طالب تا کنون اراده جدی و اراده صادقانه برای صلح نداره و میشه گفت که این دیپلماسی فعالی حکومت افغانستان که شروع شده سفر رئیس جمهور صاحب سفر دکتر عبدالله صاحب در همین راستاست که با کشورهای همسایه و همکار که طرفدار مخصوصا پروسه صلح هستن با اونا هم بفهمانن و از اونا هم بخوان که این گروه را باید بیاره در مسیر اصلی و در قاعده بازی خب یکی از همون اصل قاعده بازی بحث خدمت شما را شد و آتش بس هست بسیار واضح و روشن است وقتی دو نفر با هم منازعه دارن در حالی که اینا یخن دست به یخنن بگیم ما بیاییم بین شما آشتی کنیم این آشوده نیست اولین شرطی آشتی این است که اینا دست از یخن هم دیگه بردارن بنشینن درست آماده بنشینن خب و دولت افغانستان هم حکومت افغانستان واقعا اراده جدی و صادقانه دارن که صلح را به یک ثمری به یک نتیجه قابل قبول مردم افغانستان برسانند شواهد بسیار زیادی هست برای اراده مثلا تشکیل دو تا جرگه هست در همین راستای صلح که مراجعه کردن به مردم ما یک چیز در این نهاد فعلی و ساختار نظام داریم که در مسائل و موضوعات مهم ملی باید به مردم مراجعه شود که نامش هم هست همون لوی جرگه انعنوی افغانستان تا کنون دو بار توسط همه حکومت این لوی جرگه در راستای صلح برگزار شده است که کاملا بیانگر و نشانده اینه که واقعا حکومت تصمیم جدی بر خدمت شمار شود به نتیجه رسانی پروسه صلح است پس راه حل
و بحث این چالشی فعلا با وجود آمده، مشکلاتی با وجود آمده واقعا همین است که حکومت افغانستان دیپلماسی را بیش از گذشته قوی تر بسازد، هم با کشورهای همسایه و حامی صلح و هم با جامعه جهانی، حتی با سازمان ملل. هایی که در جریان پروسه صلح میگذرن او را با مردم افغانستان شریک بسازن و مردم افغانستان هم به صورت عینی و عملی و صادقانه بیاین در میدان از پروسه صلح حمایت بکنن. و این معذرت میخوایم این سه مؤلفه که کنار هم قرار بگیرن، یک توافق نسبی حاصل شود، مردم افغانستان، کشورهای منطقه و جامعه جهانی میتونه گروه طالب را به مسیر اصلی صلح برگردانه و تن بده اونا با قاعده و اصول بازی. آقا احمدی صاحب، طالبان میخواهد که پیش از آتش بس بر یک نظامی که همشمول باشه توافق بکنه. چرا افغانستان، حکومت افغانستان از میترسه؟ ببینید اصلا شما یک چیزی هست، شما کاری که در اولویت یا در مرحله چهارم پنجم هست شما آوردین در مرحله، و هنوز بحث جنگ هست. امروزه روزانه مردم افغانستان صدها قربانی میدن، هنوز با هم درگیرن. بس از اینکه ما خدمت شما شما نظام چی باشه، چی نوع نظام ما داشته باشیم، اصلا نوبتش است. منطق اختزا نمیکنه. اما طلبان روی نبید چیه و همشمول او طول یک چیز دیگه اسلامی نظام یک چیز، یک چیز خدمت شما عرض کنیم. ببینین نظامی که فعلا در افغانستان وجود داره دو تا شاخصه بسیار برجسته داره که اونا جزء اصول و به تعبیر دیگر قواعد عامره است که تغییر پذیر نیست. یکی مسئله اسلامیت است، یکی بحث جمهوریت است که هر دو تا را، هم مسئله اسلامیت هم مسئله جمهوریت را، کل مردم افغانستان، اوی کسی که افغانن و به افغانستان دل میسازانن و دلسوز مردم افغانستان، کشور افغانستان از این دو تا رو میخواین. و این دو تا در این نظام وجود دارد. حالا جمهوریت مقصود چیه؟ معذرت میخوام یک چیز بگیم، ما از تعبیر جمهوریت میگیم ولی باید توضیح داده شه کمی فرصت باشه که واقعا آثار جمهوریت چیه که ما اینا دفاع. ببینید بس از جمهوریت که امین، ببینید دنیایی که کل جامعه بشری نظام ها را تجربه کرده است، تا نظام به استبداد منجر نشود بهترین الگو و بهترین نمونه بس جمهوریت است. جمهوریت آثار چیه که مردم به صورت مستقیم و علنی و عینی در سرنوشت کشور دخیلن. نمونهش مثلا همین الان ما و شما اینجا نشستیم، این در ساسه نظام جمهوریت هست که میتونیم حکومت را بسیار به سادگی به روشنی از رسانه نقد کنیم و عیب‌های اشکالاتی که در حکومت هست به عینی و به روشنی با صدای بلند بخوایم رو بیان بکنیم. این از آثار همین جمهوریت هست. شما اگر جمهوریت بردار مجرد میخوام نظام مثلا فرض کنیم به اصطلاح امارت بیاره، نظام مثلا سلطنت از دور قبلی رو بایی، ای دیگه ای فرصت ها نیست. دیر منه احمدی صاحب تاسو ته راګرځو. فکور صاحب اوس حل لاره چاره څه کېدلی؟ طالبان پر دې باندې ټینګار کوي چې تر هغو پورې د دوحې په خبرو کې د دوحې تړون چې د امریکا او طالبانو ترمنځ لاسلیک شوی دی د اساس په توګه ونه منل سي، دوی خبرو ته دوام نه ورکوي او خبرې بې معنا دي. اما حکومت بیا وایي چې لومړی باید پر خبرو باندې سر راسو، خبرو کې سره وغږېږو، له هغه وروسته پر نظام باندې هوکړه وکړو که کوم شرایط وي هغه باید ومنل سي تر څو افغانستان کې سوله کمه سي. بالاخره له دغه وضعیت څخه برداشت څه کېدلی سي د راتلونکو لپاره؟ زه خوشبینه یم. هغه دا چې د رئیس جمهور او خلیلزاد د خبرو درې عمده ټکي دا راووتله. درېیمه یې دا وه چې د مذاکرې میدان به نه یې لکوو، مذاکرې ته به تر یو مثبت پایلو پورې دوام ورکوو. څوک تیښته له مذاکرې څخه؟ خو نو ما درته وویل چې هغه خطرات و چې کیدای سوای افغاني هیئت راوغوښتل سي، خو دا موافقه وسوه چې ښه یو به. اوس نو خبره دا ده چې یاد طالبان و یو بل سیاسي کارپوته دا تړون وښکاره کړي، یاد خپل قطریانو ته وښکاره کړي، یاد توضیحات ورکړي. آفرین. یا دا دی چې هغه عام خبره چې اوس ورته څوک دی قرآن او حدیث کې ومني، دا یو. که دا نه کوي، بله ښه لاره یې دا ده چې دغه دوه ټکي پرېږدي د مذاکراتو د اجنډا په جریان کې
لار د حل ورته پیدا کی اول لار به دوی نه لري دغه به کوي چې یا به هغه منی او یا به دا دوه ټکي باندې ټینګ دوی په شبې په موزه کې نه اچولي پرېږدي به دا دوه ټکي چې پر اجنډا خبرې پیل سي په جریان کې به بیا دا حلېږي په دغو مهمو ټکو کې احتمال څه شته دی په دغو مهمو ټکو کې زه فکر کوم چې پرېږدي ودې ته چې د مذاکرات په جریان کې به حل کی ډېره مننه فکر صبر تاسو ته راګرځو او تورسن صاحب تاسو حل لارې چاره څه ګڼئ بل اخره چې وسلوال طالبان او افغان حکومت پلاوي چې اوس خبرو ته ناست دي پر دغه یو څه پرېکړه وکړي چې ټولو ته د منلو وړ وګرځي ترڅو په افغانستان کې اقلا دغه د جګړې شدت راکم سي او څه کولای سي چې مثلا دغه د جګړې شدت راکم خو ببینین مردم افغانستان در مجموع انتظار از زیر داشت که ریاست جمهوری یا حکومت فعلی مراجعه میکنه بر مردم افغانستان با سیاسی و نه با تیم خودش و اگر من از آقای احمدی سوال بکنم که شش ماه شده شما رئیس جمهور را دیدن میگن نه وجدانن امی است که ندیده شش ماه شده من شاهد هستم که یک کس را پیش روی من گفت که بیا که من خودت مشاور تعیین کنم او گفت صاحب سه سال است من مشاورت هستم شما ببینه خب در حالتش اگر هی مراجعه میکرد بر مردم افغانستان جمهوریت مردم سالاری را میگن جمهوریت نقش مردم را میگن بله. امروز مردم افغانستان هیچ نقش داری جمهوری یک تیم هفتش نفری است اما که احمدی سه بوله چم داره جمهوریت دیو یو بیلگه داره در شتا سو مردی پر حکومت نیو که کوالی سرسو شما ببینید ایره از حق از مردم گرفته نمیتونه اگر بگیره باز مردم با مو آرمانش که خودش گفته که ما مرده مزرد برای باز مردم افغانستان همی آرمانش هم پوره میکنه از زرد مردش هم میکشه و رای حل فقط حکومت موقت است که ایجاد شوه و همه شمول همه مردم افغانستان در او طالب هم باشه رای حل ختم جنگ خواهمی است ما نمیخواهیم که دوباره حکومت با این لجاجت خود طالب ها را وابداره و یا یک تعداد القهات فرصت طلب دیگه هم هست که باز برند به همراه طالب های حکومت و این نظام از بین ببره ما نمیخواهیم نظام از بین بره و برای این نظام قربانی داده شده مردم افغانستان اما ولسمشر ویلیدی چی ده ولسمشر پسوس و زلا بین ویلیدی چی موقعت حکومت ده افغانستان لپاره گرد نلری او دوی که تاریخ نور بزن او خو هر چیز میگه بله من به نفع مردم افغانستان میبینم بر ختم جنگ میبینم نه او کسایی که غاصب فاسد مفسد جنایتکاره که به حساب در طول 18 سال با سرنوشت کشور و مردم ما بازی کردن همی القاعات جمع شود چهره های جدید چهره های دلسوز متحد که ترس از خدا عشق به وطن بله ترسن سبی احتمال در سیش دیر دی در سولی بهیر در بریا چانس تاو کنم بله بله ایره که اگر حکومت بخواه یا نخواه من مطمئن هستم این حکومت برای دوام خود به حساب رهزنی ها میکنه و چالش ها و مشکلات ها. و من یک چیز دیگر هم میگم شما قبول بکنین که باز انتحار ها انفجار هایی که صورت میگیره والا من غیر مستقیم براتان میگم که طالب از امی آگاهی نداره به داخل از کسایی که بدنام بسازن یه روند و همی پروسه صلح را و بگوید که اینی افراد اشخاص ممانعت ها است و مانع میشه فرض مثال همی حمله که بالای ساله صورت گرفت کدام منطق قبول میکنه آیا آقای ساله که 6 سال رئیس عمومی امنیت ملی افغانستان بود این قبول میکنه که شب صحبت بکنه ضد پاکستان و باز پاکستان اینقدر احمق میشه که صبحش را بکشه که مستقیم بالاش به حساب همه جهان بفهمه که پاکستان کش این بازی های خطرناک دیگه است که برای افتاده یعنی فکر بخواهی چی که حکومت و غالی که و نغالی سول راتلون کرده اگر حکومت بخواهی این خواست مردم افغانستان است اگر حکومت بخواهی یا نخواهی غنی مطرح نیست با تیمکش مردم افغانستان ایجا است آرزو سل است ثبات است آرامش خوشبختی دیر منن انصاری سیب تا سوار لرشار سگرنی بلاخره دو لسمشر سپر به سل زان سر ولر یاو فکر کوی سول کم پڑاو ترسیر ز فکر کوم هاگ جمهوریت چی د سلطنتی راج د استبداد او د انرشی تمثیل وی پکی هغې ته جمهوریت نه شي ویلی بلکې دې ته موږ استبدادي او انرشي نظامونه د غرب د سیاسي فلسفې په اساس ویلی شو
دا اوسنی چې څه دی دا نه جمهوریت دی دا نه اسلامی حکومت دی او نه شاهی حکومت دی بلکې د ټولو نه نوم جمهوریت په نوم رایې دروغجنې رایې راوړه صندوقونه ډکه فساد وکړه جنایات وکړه پارلمان هم د مفسدینو نه ډکه یو شمېر هغه با شخصیت او با همته چې د افغانستان د خلکو رایې اخیستې هغوی ته سلام او ارګ هم په خپل انحصار کې د نه پوهېږم غزنفر بانک په پیسو د کابل بانک په پیسو د افغانستان بانک او د مالیې وزارت په چور چپاول چې هغه د څو اتیا خلکو نومونه یې را ووته د معین او وزیر نه نیولې تر ټولو پورې دا یو لوی چور چپاول دی دا شی زمنم نه یاد افغانستان ملت فکر کوم چې د دغه سي یو بې معنا او بې مفهومه زیګزاګ حرکتونو سره د اشرف غنی او د د بی بی ګل هم امریکا ستړي ده هم د سیمه وادونه ستړي دي هم ناتو ستړي ده هم دغه د امریکایي او نورو هیوادونو د میندو بچی چې ویني توی گزاد افغانستان افغانانو ویني خو هیڅ قیمت نه لري دي د خلکو ته اشرف غنی بمبیر ته کابل ته راځي فشار به ډیر ټیټی دا فشار نه برا غورځیدلې تاسو ولیدل چې قطر نه پرون ویلې چې کرونا د نړۍ وضعیت دیګرګون کرده است او نور نړیوال موږ سره مرسته نه کوي دا مرسته د پیسو مرسته نه ده ځکه دلته ډیر چور چپاول روان دي دا مرسته د ارګ او د کرسۍ د بقا او د تداوم د پاره نه ده پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کچيري دولېوان پرما ورننه وزي دومره تباهي او چیرول نشي کولای لکه د انسان د قدرت د ثروت او د شهرت او حتی د شهوت هرڅ شي ټولنه تباکی او د سړی ایمان تباکی تاسو وګورئ دغه د قدرت او د سرعت هرز زما امنیتی ځواکونه تباکړه دا غوی د یتیمانو او د کور په سرنوشت لوبې وکړي زما معدنې تباکړه زما سرک اقتصادي می فرنګي او ټول پرمختګونه تباکړه نو دا باید نور د دې جمهوریت په بیا د دې بدنامه جمهوریت د دې بدنامه او غدارو خلکو د چوکیو د قیمت په بیا نور باید د افغانستان خلکو ته سول راشي بیا موږ پوهیږو چې جمهوریت او انتخابي نظام منو که اسلامي شرعي نظام منو او کار ته هغه زمونږ کار دی نه د دې څو پاسپورټه جنایتکار او غدارو مفسدینو ته رسېدلې ډېره زیاته مننه فکر صاحب که پای کې څه لري مهرباني زه فکر کوم چې پرون ډاکټر صاحب اشرف غنی د خورا بیداره د شیر رئیس وطن ته راستون سوی دی نن وای 15 بجې ممکن بل بیان یا ورکی موقت حکومت نسته دلته کراتی یو مشترک حکومت به د افغانستان د اسلامي جمهوریت او د طالبانو ترمنځ وي چې ټوله دنیا به مني قانون به وساتل سي نظم به وساتل سي بیا به الته د رشوت او فساد او د پاسپورټو سره حساب کو دا نظام دا سیستم چې دوی د بے نظمۍ ته چې دوی نظام وي دا بنې ډیر زیات مننه تاسو ټول ورور مې مننه کوم چې باسکم ګډون کړی کړم مننه کوم وخت په تر رسیدلې تر بیا شي چاروله